أبو عبد الله جابر بن عبد الله سوكو، ده مشهور صحابي دي تاسو وخبوه نموري. جابر بن عبد الله ابن عمرو ابن حرام الأنصاري رضي الله عنهما بدي ويوزك بلاريم صحابي دي، جابر صحابي دي بلاريم صحابي دي عبد الله رضي الله عنه. ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آغا صحابی چی داگنے بیشمار حدیثون را نقل کردی دی. یہ صحابہ کرامو طول دن را نقل کردی و چالک چا دیر بیداگی دیری ہو جیری چی ہولی چالک او چا دیر، یو وجہ دادا چی طول دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و خونے تیر کردی. باز دیسی و لکو سا ابو حریر رضی اللہ عنہ آغا بس پروت مسیح نبوی که ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آغا ملگره چی زیب و زیب و زرو، یا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ صاحب السواک والنعلین، مسواک و پیزار والا ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسواک و پیزار ده ومیشه ده سرو، چرت و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسواک با ده سر پروتو او ده آغا پیزار با بطرخ کینه ویلو هر زکی و دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرو. دیسی باز نور صحابه کرام خوز دیدی بمقابله که آقا صحابه کرام چی آقا با اگوی با وخ سوق با تجارت لورکو دنیا با امکو لازه که چی دنیا نا بغیر گزاره نکی او با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر با وقت تیرو. نو دوی دا اگوی بمقابله که چی تو گوری نو دا کم صحابه کرام چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر دیر وقت ناسو دوی دیر سوری دلی دی نوزه که دوی ندیر حدیثون ناقل دی. یو وجه دام دا چی باز صحابه کرام با یری دل او دلیر احتیاط تلا سوا خبر نبیانا والا دا سنوی مون بکی خطا شو چرت. نوزه که دیر صحابه کرامو ندا بیان کردی خبری ندا بیان کردی دا دی یری دل آسا چی تا کمیز یا تیره نوانشی. مجابر رضی اللہ عنہ پا آگا صحابہ کرامو کیلے چی در دیر روایت را نقل کردی جی در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیر کردی بلدہ چی دے تنکے زوانو بلکل تنکے زوان او بار بار زدہ نصیحت کوم جی دی امت زی مواری آگا در زوانانو پوگو پراتا دا او زمان سرمایہ آگا زوانان دی خود دا زوانان نه دوما جی فیس بوک و یوٹیوب و ٹک ٹاک والا جی یا سحر نه دا شپی پوری دنیا پسی مندی دی بتالا دا امت سے زیموری ادا کی چی دے دا کور زیموری پورا کی شکر ہو باس چی دے دا کور زیموری پورا کی ام لا شکر ہو باس نر دے جی دا کور زیموری لا پورا کرا. آغا زوانان چی اگوی سر دا امت غیمی دغا زوانان دا دی امت سرمایه دا سرمایه او دا دوی نا امید ساتلے کی مشاران دا پنزو سن اوڑی دلی مرک تنیج دی او بدن طاقت کمزوری شوی دی او بدنی کمزوری شوی دی اڈوکی کمزوری شوی دا دن دوم را امید نساتلے کی زوانانو نے امید دیر ساتھ لکی زکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دی زوانانو تا خاص خاص نصیتونے کول وقت پوخ او صحابہ کرام اکثر زوانانو کمالا چاہتا اللہ توفیق راکو او کی دیشی را روان دی سیرت درس کی زدی خبری تا اشاروکم زبتا اس تی اسو صحابہ کرام ذکر کوم یہ اسو صحابہ کرام چی اگوی لوی تاریخ پا دی امت کی پروتی اگو دی شل کالو نکتا دی اگوی عمرون تا با تزیز ذکر کوم انشاءاللہ پر روان سیرت درس کی کچھ دی زمان جائن کی دا خبر آوا. آغا صحابہ کرام چی دا اگوی عمرون دی شل کالو نکمو اگو لوی تاریخ قائم کردی آغا با تزیز ذکر کوم او کچھر تا اللہ توفیق راکو او بیایو موقرت ملوشن آغا علماء برا تذکر کم
چې کم علما په امت کې ډیر مشهور دي او شهرت ورته میلاو شوی دی، او هغوی د څلوېښتو کالونه عمر نه دی اوړېدلی، د هغې نه مخکې مړه شوي دي. څلوېښتو ته له عمر نه رسېدلی او په امت کې ته لوی امامان جوړ شوي دي. هغه به درته هم زه ذکر کړم خون اغستو دپاره چې تاسو ته خون والی عبرت دې والی دې دپاره نه چې سړی وی بیان یې کوم چې خون والی مزه به ته والی مونږ بیان کړو که دې مړ بدن کې چې ته سا راشي د دې دپاره وایو. او که بیا چېرته الله موقع راکړه نو زه به درته هغه علما ذکر کوم چې د امت امامان ته جوړ شوي دي او د پنځوسو کالو د عمر نه بعد علم شروع کړی، هغه به درته هم ذکر کوم. حیران به شي پنځوسو کالو ته عمر رسېدلی علم یې نه دی کړی، پنځوسو کالو نه بعد علم کړی او د امت امام ته جوړ شوی، هغه به درته هم ذکر کوم. نو جابر رضی الله عنه هغه صحابه کرامو کې دی چې ځوان دی بالکل، نو ذهن یې تیز دی، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ډېر څه اورېدلي، هغه به بیان کړي. د ده پلار عبدالله بن عمرو بن حرام رضی الله عنه یو ناشنا صحابي په خپله جابر رضی الله عنه دا قصه بیانوي، وایي کله چې د احد غزا ته زما پلار روان و، وایي ما ته یې وایي چې زویه زه خو روان یم دې غزا له، خو ما ته داسې ښکاري چې اولني کوم کسان چې به شهیدان کېږي زه به په هغو کې یم. نو یې خویندې به دې خیال ساتي، د دې ټولې خویندې وي، یې خویندې به دې خیال ساتي او په ما باندې قرضې دي هغه به بیا ورکړي، قرضې ډېرې زیاتې وي. زه چې بربر ځوانان ویم که دا ځوانان دي ګوره، یعنې د دین ذمواري خویندې ساتل د پلار قرضې ختمول، او زمونږ هغه ته چې معمولي خبره کې د دیندارې بس مزدوري. نو اوس دته وګوره، خویندې ورته پاتې دي ټولې، د پلار قرضې ورته ټولې پاتې دي، او د هغې سره سره د دین یو مشهور صحابي دا نه چې د هغوی خېټې نه وي، ولې صحابه کرامو مزدوري نه کولې؟ کولې، تجارتونه یې هم کول، غم خادیان هم کولې، ودونه هم کول، بچی یم و شهوت یم و د خېټې شهوت یې و، د عورت شهوت یې و، د هر څه باوجود د هغوی نه دومره لوی انسانان جوړ شوي. وایي چې کله سحر شو او د کافران او مسلمانان یو بل ته مخامخ شو، نو زما پلار همق شانو شو په هغه اولنو کسانو کې شهید شو. واپس چې روانو ډېر خفه و، لازم بخپو پلار تی پدیغ عمر کی لار چی بلکل تنکی زوان دی، نو دا پلار غم یو طرف تا، بل طرف تا دا خویندو غم پولیو تا خویندی پاتی شوی، بل طرف تا دا قرضو غم چی دا خو پلار یو وصیت کرده. نو پدی لار کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولی دو دیر غم جنوی جاوی روی خپه یې کسه، ویو یا رسول الله پلار بسې خپه یم، وایي ستا پلار خو ناشنا سړی و، الله د هغه سره ډایرک خبرې کړې دي، ستا پلار چې کله شهید شو الله ورسره ډایرک خبرې کړې دي. او ورته یې وایي چې څه ارمان دې دی، څه وواړه؟ وایي ستا پلار ورته وایي چې یاله دنیا ته مې واپس کړي چې بیا شهید شي او بیا راشي، د شهادت هغه خون او مقام ولیدو. الله ته نور څه وغواړه، هغه بیا دغه غوښتنه وکړه، الله ته نور څه وغواړه، هغه بیا دغه غوښتنه وکړه، الله ته دغه نشي کېدی. زما دا فیصله ده چې یو پیر د دنیا نه لاړ شي نو بیا ورته واپس نه راځي. دا خبره ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې دپاره وکړه چې د زړه خوشحاله شي چې ستا پلار هغه د جنت سیل کئی لی گیا دا، واللہ و سر خبری اکڑی ڈائریک خبری خواہ ڈائریک خبری دا. یاد ساتی دا آگا صحابی دے عبداللہ ابن عمرو ابن حرام رضی اللہ عنہ
چې د دې سره الله ډایرک خبرې کړې دي. ښه، بیا د واده وکړو. واده وکړو راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې. و دې ته هم خیال کوئ، زه ګوره د بعض نقطې به تاسو ته په مخه در یادومه داسې لکه تاسو له یو قسمه سکون در کومه وخت په وخت. ده بیا ځان له واده هم وکړو، او چې زموږ هغه د واده په منډو کې شي نو هر څه دله شاته پوري ده. بس واده هم پروت دی که نه؟ واده هم پروت دی. د وحود غر په شا کول دي، هغې دپاره دین او علم او دینداري او هر څه پاتې شو. دې ځوان هلک واده هم وکړو. راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یا رسول الله واده مې کړی، خو داسې واده ونه کړو چې خلکو کې اعلان وشي. ولې؟ اوس یې نو غریبي وه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي هل تزوجت بکرا ام ثیبا، پیغله جنۍ دې کړې ده که نه کونډه دې کړې ده؟ نه نه یا رسول الله، تزوجت ثیبا، کونډه مې کړې ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي هل لا تزوجت بکرا تلاعبها وتلاعبك، پیغلې سره به دې واده کړی نو تا به تې خونه غستو، تا نه به خونه غستو، ځکه ته ځان له ځوان هلک. ما ورته چې یا رسول الله توفی والدی او استشهد والدی، زما پلار یا رسول الله تاسو ته پته چې شهید شوی، ولی اخوات صغار، او زما وړې وړې خویندې پاتې شوې. فکرهت، داسې ځوانان به کوم ځای راپیدا کړي بیا. فکرهت ان اتزوج مثلهن فلا تؤدبهن ولا تقوم عليهن. نو ما وی کده دوی امزولی را ولم، نو دوی ته به ادب نشي خوی. کده دوی امزولی را ولم بیا دوی ته ادب نشي خوی، د دوی خیال نشي ساتلی. فتزوجت ثيبا لتقوم عليهن وتؤدبهن. نو ما دغه کونډه به دې راوسته چې د دوی تربیت هم وکړي او د دوی خیال به هم ساتي. یو روایت کې داسې راځي فکرهت ان اجمع الیهن جاریه خرقا، یا رسول الله دا خبره مې نه وه خوښه چې داسې یو جنۍ راولم که ومره هغه د کور په کارونو مې نه پوهېږي، ولکن امرأة تمشطهن وتقوم عليهن. وديسي خزمي راوستي وما جي خيالي ساتي. پیغمبر صلى الله عليه وسلم اصبت دا خبر دي بيات وكرا دا كار دي خمز دار كده. دو جابر رضي الله عنه او ديجي رزنان راوستي دوم رو خيار انسان دي، دوم رو خيار دا زوان لك زنانه راوستي دا یو خدا سوچ دی چې د خویندو به تربیت کوي نو بله ښه دیندار یې راوستې ده چې هغې کې دینداري، نو د دې کور به خیال کوي، د دې خویندو به خیال ساتي، او د الله نه چې یېریږه به د هر څه خیال کوي. او د نن سبا ځوانانو ته چې ووایه واده په ټوپونو شي، صرف واده په کار دی، نه دا چې دینداره ده، خوی څنګه دی، کردار څنګه دی، د الله نه یریږي که نه یریږي، د الله نه چې یریږي که نه، د الله نه چې یریږي نو خیانت به درسره هم ونه کړي، د الله نه چې یریږي د بچو به دله خیال ساتي، د الله نه چې یریږي د مال به دله خیال ساتي، د الله نه چې یریږي د عزت به دله خیال ساتي. صرف په دې پسې ګرځي چې زیړ ویښتۍ او اودي سترګې، شنې سترګې، او بس، او تکه سپینه، دا بوج دغه جنۍ زموږ په کار ده. او بیا میاشت د واده نه شي، یو ملی سي په ځي او بل په ځي، څه تعویز نشته چې دا ښځه کنټرول شي، بیا به تعویزونو پسې ګرځي. دا اول نه به داسې زنانه راولي چې هغه
تپوس دی ولا کڑے اصل نسل دی ولا معلوم کڑے اگے نہ بات انو قصہ بیا ورا اسی بخاری کی دا قصہ دا او ما بس درسنو کی خو تفصیلا ذکر کڑے جابر رضی اللہ عنہ وی کله چې د خندق غزا او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خندق کنستو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل صحابه کرام سره لیږه داسې ناشنا انسان او د جمی موسم د مدینه جمع ډیر سخت جمع او دوی به کار کو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بم لیږه او چې په کوم ځای کې به دي سي سخت کان راغی نو صحابه کرام به پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته آواز وکړو یروت کې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو سره به خاورې موړي راوړي په دې ګیره کې هم خاورې پرتې نو جابر رضی الله عنه چې ولیدو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خېټې پورې کاڼي تړلي دي د لوږې نه صحابه کرامو یو یو تړلي هغه دوه تړلي دي کمیس اوچت شو سجدې کې او یا به ګزار کوو سجدې له یا څه کانے رو چھتا اسے جوی کتو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بخیٹا کو کانی تھا مصبر تیو ناشو لار کور تا خزی تیوی حل عندکی شئی سر زرشتی فا انی رأیت برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خمسا شدیدا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس سخت الوگی کی ولی ناغی سلک گونتا کی وڑا رو اگستو ایدہ وڑی دی وهو يقول ولنا بهيمة داجين أو دبيزي وبچه ولا عرد دولك جدا قور كي ساتة لكي دوزو كوتا داجين وي بهيمة داجين يبس أسم ملو على علميكو سخاوت دزل سخاوتي سخاوت ديني دا دديرو سرشتي خزرنشتي مال د ډیرو سره دی خو صرف غوټو والا دی او بینک اکاونټ والا اصل سخاوت هغه د زړه یي دا د دې سره دقه سي دي کور کې بس څاروی راسملو وطحنت الشعیره او ښځې چې وړه واغېږله بس وی چې زه جابر رضی اللہ عنہ چیزے دے ساروی نہ پارے گا کہ دم یاگے دے اڑو نہ پارے گا شیو او بے اگا کٹوئی تو وروا چولا گوا ای بابا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسی ورے لما وی چی روان شما وی اخزی راتوی وم نشرمے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تم وہ نشرمے کارا خبر مکو اسی غلی ہوندے گو تو گو کیوا غلی ہوندے کہ تو کوئی کیوں ہے جی تا سو راشی اوزان سرے کہ او کس دو سو کراولی راشی دا غا خزرے چی دے وعدہ کڑی ہو گورا دا چی درنہ خزرے وعدہ کڑی دے ویزا ورلن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں غلی ہوندے کیوں جی یا رسول اللہ جی بیزی اوڑی کے ہوندے کہ بچے ہوئے لارو آغا ملال کڑی دا لکھ ہوندے کہ اوڑو آغا مغی گلی دی فتعال انت ونفر معك بس تاسو راشي يسوك سنزان سرك وي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جي خواه وي آواز يوكو يا اهل الخندق اي خندق والو ان جابرا قد صنع سورا فحي هلا بكم وي جابر روٹی تا رکڑی دو فحی حلا بکم تا سو طولو تا ہر کلے و پخیر وی رازی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما تاوی چلار شکورت ہو کٹوی بندر کوزوی دوورن او دوڑون بلا دوڑی نجوڑا وی زدر زمانوی وی چیز کور تر رسیدم بس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را روان طول خندق والا روان تھی سمر صحابہ کرام جلتے ہوا پر طول روان تھی وی کور تا ورننو تمو
بس خزی ته می خبري وکړي او هغه ما ته وکړي چې تا ته ما ویل ته پیغمبر ته موت وي چې ما ته وکړي وي ما ته غلي ونت کیوي. نو دا دومره خلک دا اوس د دوی بخل نه دی، دا هم سخاوت دی، دې غم کې دي چې د میلمنو اکرام نه کیږي، د دوی خیال نه ساتلی کیږي، دا خو لږ ونت کې خوراک دی. وی ما ورته وی چې بس اوس خبرې پرېږده، قد فعلت الذي قلت، تا چې څه ویلو هغه مې کړي دي، دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کار دی، هغه داسې کړي دي. وی هغه راته وی چې زه پیغمبر کړي دي، هغه بیا به خپل کار ښه پوهېږي، چې تا ورته ویلي دي بیا خو صحیح ده، نور هغه پوهېږي به خپل کار چې هغه خلکو ته آواز کړی. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې راغی، وی چې دا کټوی راوباسي او دا اوړه، نو په هغې سره یې خپلې لاړې مبارکې یو ځای کړې او د برکت دعا یې وغوښته. او یو بله زنانه هم راولئ چې د جابر د کور والا سره دا ډوډۍ لګوي، ځکه چې خلک ډېر دي. او وی ډوډۍ شروع شوې او غوښه تقسیمېږي تقسیمېږي او تقسیمېږي، وی زر کسان راغلي وو زما کور ته، زر کسان، او غوښه تقسیمېږي او ډوډۍ پخېږي. فاقسم بالله، جابر رضی الله عنه، په الله مې د قسمې، وی هغوی ښه وخوړه، څه ماړه شو ټول. وان برمتنا لتغط كما هي وان عجيننا ليخبز كما هو، وی خلک لاړو ښه ماړه شو، او زمونږ کټوی هقشان ډکه پرته وه، او زمونږ ګوړه هقشان پرته وه پوره. دا معجزه وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. خو قصه مې دې لپاره ذکر کړی د جابر رضی الله عنه محبت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره. نور هم داسې ناشنا قصې د جابر شته، خو زه تفصیل نه ځم، ډېر عالم وخت ډېر واغس. خو دا هغه اوچت صحابي دی، په مدینه کې وفات شوی دی، او چې کله وفات کېده نو 94 کال عمر یې 94، په دغه عمر کې وفات شوی ده، الله ورته اوږد عمر ورکړی. او کوم سړی چې علم وکړي او د امت دپاره یو قیمتي انسان ته جوړ شي، د ده په ډېر عمر کې بیا ډېر زیات خیر وي. او یو سړی صرف د خپلې خېټې غم یو د خېټې نه ګیر چاپېره تاویږي راتاویږي، که دی وختي مړ شي او که دی لیټ مړ شي، هیڅ فرق پکې نه راځي. کدی په څلوېښتو کې ولیدو او کدی په شپېتو او یا کې ولیدو، وو نو اچھا وو نو. خو چې د جابر رضی الله عنه په شان انسان یو عالم وي، د امت مشر وي، دی داسې نه دی چې نه وي بس ختم ورک شو. د ده پاتې کېده په دنیا کې ډېر فایده مند، ځکه چې دی یو سړی پوره ځان له امتي. ځکه یو شاعر په عربۍ کې داسې ویلي، زه به ترجمه وکړم، وی مصیبت دا مصیبت نه دی چې ستا نه مال ضایع شي او یا ګډ مړ شي او یا بیزه مړی شي. مصیبت وی دا مصیبت دی چې داسې سړی مړ شي چې د هغه د مرګ سره ټول امت مړ شي. مصیبت دا مصیبت دی چې داسې سړی مړ شي چې داغه د مرګ سره امت مړ کېږي، داغه د امت، داغه د مرګ سره قوم مړ کېږي، داغه د مرګ سره یو خاندان پوره مړ کېږي. دا مصیبت دی. دا حدیث د جابر رضی الله عنه. داسې نور هم ډېر حدیثونه شته چې دغه شان تپوسونه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه شوي.